صوابۍ شاه منصور کې چې په ونه باندې بله ورځ عزتمنو څلور وروڼه وژلي شوي وو د هغې په باره کې نازي اقبال په جګړه کې داسې خبرې وکړلې چې ایا انسانان خواږه دي او که نه دغه ونه خواږه ده. راځئ مینهوال تاسو موږ سره په دې ویډیو کې کتلی شئ. د دې ویډیو نه مخکې اول زه تاسو ته دا یادګینه وکړم تاسو کو چارې زموږ په دې سوپر کلیک چینل کې نوي وئ چینل هم نوي سبسکرایب کړئ. مهرباني وکړئ تاسو زموږ د سوپر کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ خوا کې سره د ټلۍ نشان ووهئ چې هر یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي. عزتمنو تېره ورځ عزتمن په صوابۍ کې داسې واقعه ده چې مخې ته راځي چې عزتمنو د صوابۍ په شاه منصور کې په یوه ونه باندې د توت په یوه ونه باندې څلور کسان وژلي شوي وو چې په هغې باندې عزتمنو ټوله نړۍ ډېر سخت ژړلو چې په هغې کې عزتمنو نازي اقبال هم شامله ده. عزتمنو نازي اقبال ویل چې ایا دا کو چېرته انسانان دغه شانتې په یوه ونه باندې وژلي کېږي نو په پاکستان کې ډېر شی ونې دي نو د په یوې ونه باندې څلور کسان وژلي کېږي نو بیا خو یعنې د انسانانو کمې راځي. وایي چې داسې کار دې ونه کړل شي ونه به په ځای باندې ولاړ او انسانان به یعنې ختمیږي دا سلسله به تر څو پورې روانه وي. باید چې د دې د مخنیوي وشي. د دغه پولیس والو د دغه انتظامي والو ته دا خواست دی چې دغه کسان دې ګرفتار کړل شي او باقاعده دوی ته د سزا داسې ورکړل شي چې یعنې دوی دې معاف نه کړي چې سبا بل کس همداسې غلط کار ونه کړي. ځکه عزتمن چې دا څلور کسان او بیا د یو کور او بیا څلور وانه خپلو کې سکه ونه او بیا خلاف کسان عزتمنو دوه لګېدلي دي او دې څلور کسانو سره ظلم کړی دی. باید چې د دې ظلم د انصاف دوی ته دې ورکړل شي او دغه کورنۍ سره د مدد خو دې وکړل شي ځکه چې د دوی به نور څوک د ګټې به نه وي. دوی چې کوم د ګټې کسانو هغه خو ته نه الله پاک واخیستل. الله پاک ته دغه کورنۍ ته د زر صبر ورکړي. زموږ د عزتمن ته نن ورځې معلومات د دې پورې د نوي معلومات دپاره د سره زموږ دا سوپر کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ خوا کې سره د ټلۍ نشان ووهئ چې هر یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې تر ورسیږي.